محبوب ازدا محبوب عن ابي امامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ده حضرت ابو امامة رضي الله عنه روایت تے دے فرمائی روایت نقل کی دے نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام فرمائے من قام ليلة العيدين محتسبا چاچی قیام وک پشپا د دو اخترونو باندې د ثواب پنیت باندې لم يموت قلبه يوم تموت القلوب د زړه به مړ نشي په کمر باندې چې زړونه مري. امام ابن ماجه هم دا روایت ذکر کړی دی. دی حدیث مبارک کې نبی السلام د اختر د شپې غوروالی او فضیلت بیانوي چې کوم سړی سنس قیام د اختر په شپه باندې وکړي د دو اخترونو د وړوکي اختر او د لوی اختر په شپه باندې د ثواب په نیت باندې د سنس قیام وکړو الله ته ودرېده نوافل او تهجد یې وکړو الله تعالی به د ده زړه نه مړ کوي په ورځ باندې په کوم ورځ باندې زړونه مري د قیامت ورځ د دې نه مراد ده ډېره هیبتناک ورځ ده. ټول خلک به په خپلو خولو کې ډوبي او هر سړی به د خپلو ګناهونو موافق په خولو کې بنوي. نو اله المین د هغه مؤمنانو مسلمانانو دپاره چې کوم سړی په دې شپه باندې سنس قیام وکړي الله ته ژړه او زاري وکړي الله تعالی به د ده دا زړه ژوندی وساتي په دغه ورځ باندې او د ده زړه به نه مړ کیږي. دغه شان دا روایت عباده بن صامت رضی الله عنه هم ذکر کړی دی. دا خو د اختر د شپې فضیلت او غوروالی شو. اوس د اختر د مانځه طریقه څنګه ده؟ بالکل اسانه طریقه ده. دو رکاته لکه څرنګه چې موږ د سهار مونځ کوو همدغه شانتې دو رکاته مونځ دی او دا د احناف علماو په نسبت باندې واجب دی په مؤمنانو مسلمانانو باندې د دې ادایګي واجب ده. یو سړی د دې دا پرېښودنو ترک د واجبو ده وکړو او واجب یې ادا نه کړه. طریقه دا ده چې ټول اول نیت دی نیت دو رکاته واجب مونځ ادا کوم په دې ځیر وخت د څاغ سره د واړه تکبیرونو یا سره د شپږو تکبیرونو او نور عام چې موږ څنګه نیت کوو د عام مونځونو دپاره دغه شانتې نیت دی دا به پکې نه ارګئ. بیا د هغې نه بعد چې کله دی تکبیر اوله ووی غوږونو ته به لاس بره کړي بیا به ثنا ووی ولیل غروکه پورې چې کله ورسید بیا به امام درې تکبیرات وی الله اکبر غوږونو ته به لاس اوچتئ بیا په دویم ځل الله اکبر بیا په درېیم ځل درې واڼو تکبیراتو کې به غوږونو ته لاس بره کئ او دغه شانتي په درېیم ځل باندې بیا لاس په نامه باندې کیږي. د هغې نه بعد به امام تعوذ اعوذ بالله و بسم الله ووی او د هغې نه بعد بیا قرات شروع کړي. مقتدی به بالکل غلی ولاړ امام بسې به قرات نه کوي. اول رکات به دغه شانتي وکړي کله چې دویم رکات ته پاسي نو بیا به امام قرات شروع کړي یعنی سورې فاتحه او یو سورت به ووی او د هغې نه بعد بیا به رکو ته ښکته کیږي نه چې کله سورت ختم کړي نو بیا درې تکبیرات ویل دي او په درې واڼو کې غوږونو ته لاس پورته کول دي او لاس به په نامه باندې نه ږدي بلکې لاس به زوړن ساتي. چې کله تکبیر ووی نو تکبیر نه بعد لاس به ښکته زوړن پرېږدي په نامه باندې به یې نه ږدي. درې تکبیرات به ووی او څلورم تکبیر سره به بیا ښکته دی رکو ته ښکته شي. دغه شانتې بیا نور د عام مونځونو رکو سجده ده بیا پکې نور څه بدلوالی او تغییر نشته دی. د هغې نه بعد د جمعې په مانځه کې موږ خطبې مخکې وایو او د اختر په مانځه کې بیا خطبې د مانځه نه بعد ویلې کیږي نو د هغې اورېدل هم لازمي دي. تمام مسلمانان د مانځه اسانه طریقه ده چې مسلمان د دینه محرومه پاتې نه شي مخکې تمام مسلمانان د دینه خبر دي. خیر الخلق کل